موله خرچه راکی نو دا شی زه په سکول تم تیارم کنه نو زه دوی ته یو ورځ کوم چې تاسو ته حساب کا درې کال شپږ کالو کې تاسو هیڅ پیسې نه دي راغلي الیکشن کمیشنر صدر نه تپوسو کی او بوري صدر نه تپوسو کی هغه سره چې څه شته نو هغه راوړي خرچه کیږي دا تاسو سره فنډ موله واپس مرا کو تاسو سره د فنډ کې الیکشن کمیشنر در راځي لیکن حساب کا چې کوم حساب کتاب دی دغه یو کوي کنه لوګو نه تحقیق وکړي دوی صاحب دې تحقیق دی غلطی دی ضرورت بسم الله الرحمن الرحيم. میں یہاں پہ آئے ہوئے سب